Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, dear children, assalamu alaikum. Nan zamun kam topic chi de aga mexomycota de. The dina mach ki munga da n words system of classifications will the GC n's word system of classifications will you. Mung vi chi mycota chi gam de da aga division shwe de yo ta mung vel shu mexomycota aw bal ta mung vel shu u mycota. نمون خبر کړل وا دی میگزو مایکوټا دغه په تر بیا کلاسز دی اگریسیو مایسیټس دی هایډرو میگزو مایسیټس دی میگزو مایسیټ دی او فلازمو ڈیوفورو مایسیټ دی نو میگزو مایکوټا کې د سلایم موډ چې کوم دی مونږ دا خبر هم کړل وا مونږ وی چې د موډ اف نیوټریشن چې کوم دی دا پیگوټروفیک ان نیچر دی مطلب دا دی چې دو مختلف قسم کې یو سیکریټ کې یو سلایم ټیک تا پاغه باندې مشتمل دغه شان دي تاسو دلته کې او فرست پوینټ کې دا وایي چې کامنلی دا سلایم موډز دي ټیک تا چې کله دغه سلایم موډ چې کوم دی تک شي دا یو سافټ شي یو لیکویډ سبسټانس شي سلیفي که تاسو لیدلی یا ګوګل باندې سرچ کوي کم د سلایم موډ کم پکچر چې کوم دی نو تاسو ته به یو سلیفي شانتي لکه مٹ واخلے مختلف قسم لکه خټه یا دغه شانتی دی به شانتی او سلیفی دغه سلایم مول کوم خبر وو کو دی سیکنڈ پوینټ کی دا وای چې د سومیټک فیس چې کوم دی پلازموډیم امون تاسو ته خبره کړو چې پلازموډیم چې کوم دی یو فری لیوینګ کریفینګز دی دا پلازموډیم مطلب څه دی پلازموډیم وای سو دا عام بایولوژي کې مونږ پلازموډیم وای خدا اغه پلازموډیم نه دی دلته مطلب دی د پلازموډیم چې ملټی نیوکلیټډ سیل ډیر شي نیوکلیس سیلونه دي او لارج ماس آف سیل جوړ کړل پروتوپلازم دي نو تیسو ویل شي دي ته ویل شي پلازموډیم ته ویل شي بیا سو چې ملټی ماس موږ د خبر وکړه د پروتوپلازم بیا سو چې ټوټلی پدی کی موږ خبر کو پدی سلایم موډ یا میگزومایکوټا کی چې پدی کی سیلوال چې کوم دی اغه سه ټوټلی ابسنت دي چې په دې کې سیلوال چې کوم دی هغه سه ټوټلی ابسنت دی مونږ خبره کړو پلازموډیم دا پوینټ تاسو بار بار به ریپیټ کیږي په نور کلاسونو کې چې پلازموډیم څه ته ویلی شي پلازموډیم چې کوم دی دا ملټی نیوکلیټډ سیل دی یا لارج ماس آف پروتوپلازم دی تھرڈ پوینټ کې دا وایي چې دا هول ماس از کنورټینګ ون آر مور پروټین باډی او پروټین باډی مطلب دا دی چې پروټین باډی څه ته ویلی شي نو دا چې کوم دی د فارمیشن آف سپورس چې کوم فارمیشنز آف سپور کیږي دغه شانتي د پروټین باډی چې کوم دی موږ مختلف قسم کې ټایپس ویلو که تاسو ته یاد یې ټایپ آف پروټین باډی موږ ویلو چې یو چې کوم دی کلیسو تیشیمز دی پیریتیشیمز دی اپوتیشیمز دی دی پریویس لیکچر کې موږ دا ویلو چې د پروټین باډی څه ته ویلی شي دا چې کوم دی د فارمیشنز آف سپورز دی ټیک تا اوس موږ خبره کوو د فورتھ پوینټ کې وایي چې سلایم موډ چې کوم دی هغه دا یو ټرو فنجایز دی دغه شانتي که موږ خبره وکړو په دې کې سلوال چې کوم دی هغه ابسنس دی او د بدینه چې کوم دی ارد گرد یو پلازما میمبرین یو پروتوپلازم چې کوم دی هغه سراونډډ دی دا شان که موږ د دې نه مخکې موږ هم خبره کړو چې موږ ویلي وو چې کم میگزو مایکوټا چې کوم دی صحیح ده دی کې چې کوم دی دا پیگوټروفیک موډ آف نیوٹریشنز دی او پیگوټروفیک مطلب دا دی چې سو کم سالڈ پارٹیکلز چې کوم دی لکه موږ خبره کړو امیبا چې کوم دی چې کوم دی یو چې کوم دی فینوسایکوټس سایکوټروفکس دی بل چې کوم دی پیگوټروفیک نیوٹریشنز دی چې دوی کوم دغه سالڈ پارٹیکل چې کوم دی دا سه کې انجست کوي موږ ویلو چې پنجای چې کوم دی په دې کې ماوت چې کوم دی نشته نو موږ ویلو چې دوی چې کوم دی کچر تخپل خوراک چې کوم دی موږ ویلو چې پنجای چې کوم دی پیراسیټیک دی یا مختلف قسم کې انډوفیراسایټ دی ټیک تا دغه شان دي چې کوم دی پریډیټرز دی دا موږ ویلو چې چې کله دو خپل خوراک چې کله جذف کوي فنجای دو مختلف قسم کې انزایم چې کوم دی هغه څه کوي ایکسکریټ کوي لکه مطلب دا دی چې اوس یو ډیډ ارګینیزم چې کوم دی ډیډ د دینا فنجای چې کوم دی د خپل خوراک چې کوم دی هغې نه اخلي نو لاول بس چل وایي چې د ریلیز آؤٹ آف ڈائجسٹیو انزایم کم ڈائجسٹیو انزایم چې کوم دی هغه څه کوي
ریلیز بی کی دین ڈائجسٹ دا ڈیڈ آرگینک میٹر کم دا ڈیڈ آرگینک میٹر چکن دے آب اسے کی آبزرو کی آب منگ ویلی چھ پائے کہ اسپیشل سٹائپ تھی یو اسپیشل ہائی فی دی چھ آگے تم منگ سے ویلی چھ رائزائٹ اس منگ خبر رکھو دا کلاسز منگ ویلی مو خو بیا بی مو آئیو ڈیٹیل سرا چھ اونلی کلاس چکن دے آگا اگریسیو مائسیٹ ٹی منگ ویلی چی دا از میلیٹو فیز دی لکا پری لیونگ امیبا دی ٹھیک تھا دغه شان تی منگ ویلی چی دا ریپروڈکشنز نمخ کی دیسی سوڈیو پلازموڈیم زی ٹھیک تھا دغه شان تی منگ ویلی چی پلازموڈیم چی کم دیسی جی دی ملٹی منگ ویلی چی ملٹی نیوکلیئیٹڈ لارج ماس آف سی پروٹو پلازم زی ٹھیک تھا دغه شان تی منگ دا سوڈیو پلازموڈیم چی کم دی آغیم خبر کڑوا وس چکم دے دا اگریسیو مائسیٹ تاسو ته مونږ لږ شانتي کانسپټ تاسو کلیئر کیو مونږ دا په دی پریویس لیکچر کې دا ډیټیل سره چې دا چکم دی پری لیونګ امیبا دی پری لیونګ امیبا چې کله دا یو اگریګیټډ سیوډیو پلازم سره شي چې کله اگریګیټډ فارم جوړ کی نو دي ته ویل شي سیوډیو پلازموډیم دا فون د ځان سره یاد ساتي چې دا پلازموډیم او سیوډیو پلازم کې تاسو ته ډیفرنس دا دی کمون دا پلازموڈیم خبر کو یا دا ایزملیٹو فیز خبر کو پلازموڈیم چی گم دے دا ڈیر شی ملٹی من خبر ہو چی ملٹی نیوکلیٹڈ سی لارج ماس آف پروٹو پلازم دے پلازموڈیم ٹک تا خود دا سوڈیو پلازموڈیم ست ویلے شی دا یو ایگریگیٹڈ چی ڈیر شی پری لیونگ امیبا چی گم دی دیس کی ایگریگیٹڈ ٹو فارم کی ویسے جوڑے دا جوڑے سوڈیو پلازموڈیم صحیح دا ٹو ڈیولپ افروٹنگ باڈیز ٹھیک تھا دغه شان تھی دا اگریسیو ماسیڈ من خبر ہو کر بل چیکم دے بل کلاس چیکم دے ہائیڈرو میکزومائسیڈ تھی من خبر ہو کر اس دا دام پر ڈیٹیل سر ویلی اس پہ دوبارہ بیا وہ چیدا یو نیٹ سلیم موڈز دے نیٹ سلائم موڈز دے ٹھیک تھا یا نیٹ پلازموڈیم دے نیٹ پشان تھی دی تھیلس چیکم دے تھیلس پرام دا نیٹ پلازموڈیم دا پلازموڈیم بشانس دی ٹھیک تھا دغه شان دا یونی نیوکلیٹڈ ڈی سپینڈل شیپس دی ددی ٹھیک تھا دغه شان تی تاسو ته دا نیٹ ورک جوړ کړل چې یو پلازموڈیم نیٹ ورک جوړ ځای تاسو چې نیٹ پلازموڈیم دغه شان دا میکزومایسیټ چې کوم دی نو میکزومایسیټ څه ته ویل شي دا از ا ملیټیو فیز ان پلازم ډیټ فری لیوینګ بٹ دا چې کوم دی دسی پروبیکس دی کم ڈیڈ آرگنز جگم دی خپل خوراک تیر دی تس دی دیولی شی میکزو مائسیڈ یا دی تا پلازموڈیل سلائم موڈ وطم ویلی شی یا ٹرو سلائم موڈ زم دی دا میکزو مائسیڈ چکم دی ٹک تا دغشان کمنگ دا پلازموڈیم خبرو کو یا دا اسیمیلیٹیو فیز خبرو کو او پلازموڈیم چکم دی دا ملٹی نیوکلیٹڈ سیل لارج ماس آف پروٹو پلازمز دی کومنگ دا سوڈیو پلازموڈیم خبرو کو دا یاد سادی چی سوڈیو پلازموڈیم سا تاویلی شی سوڈیو پلازموڈیم چکم دی اگریگیٹڈ چی کلا دیر شی اگریگیٹڈ شی او دا سوڈیو پلازموڈیم چکم دی آغا جول کی بل کلاس چکم دی زمان سر دی پلازمو ڈیوفورو مائسیڈز دی دا چکم دی اینڈو فیراسیٹک تے مطلب ادا دے چی دی چکم دے لیو ود دا ہاسل دا ہاسل نہ چکم دے بغیر دی چکم دے نشی اسی دل دی رفارا اسپیسیفک ہاسل چکم دے آغی ضرورت تھی دی تے پلازمو ڈیفورو مائسیٹس دا بوس پر ڈیٹیل سر وایو پدی لیکچر کے دا پلازمو ڈیفورو مائسیٹ چکم دی دا انشاءاللہ اس ڈیٹیل سر وایو کم دا پلازمو ڈیفورو مائسیٹ خبر او کو اوس زمو سر چې کوم دی پلازمو ډیفورو مایسیټ دی نو موږ اوس وایو چې داسې د اینډو فیراسایټیک دی اینډو مطلب دا رچی انسایډ سلایم موډز دی ټیک دا چې کوم دی اوبلیګیټ پیراسایټ دی مطلب دا دی چې د دې د پارا لیو وذ د سیل اف د هاست پلانټ چې کوم دی صحیح دا دغه شانتي پیراسایټیک اف ال جیز دی صحیح دا په دې لکه موږ وی چې پنجای چې کوم دی د پیراسایټ هم کې دی شي اوس پلازمو ډیفورو مایسیټ چې کوم دی داسې دی پیراسایټ دی دغه پیراسایټ چې کوم دی ال جی چې کوم دی مختلف قسم پلانټ چې کوم دی هغه څه کې هغه هم انفیکټ کوي دغه شان کا هایر پلانټ واخلي لکه دا غي روټس په روټ کې چې کوم دی دا پلازمو ډیفورو چې کوم دی دغه شان دغه روټ چې کوم دی هغه هم څه کوي هغه چې کوم دی انفیکټ کوي دا شان وس د دغه انفیکټ کولو چې کوم دی د خبره منغو کو یو تفسیر دی هایپر ټروفیز دی او بل چې کوم دی د بوکس کې چې کوم دی سپیلنګ مستیک شوی دی خدا هایپر پلیشیا دی ټیک تا
او اوس کوم خبرو کو مونږ وی چې دا په روټ کې چې کوم دی روټ چې کوم انفیکټ کوي اغه ته بيماري چې کوم دی کاس کوي نو هایپر پلیشیس چې کوم دی کدي دی خبره مونږ وکړو چې کله د دې سو شي ډیویژنز کیږي مختلف قسم کی 1 ډیویژنز 2 په مخ بار بار ډیویژنز کیږي دي ته ورې شي هایپر پلیشیا خو دل د سپیل چې کوم دی هغه مستیک شوی دی بل چې کوم دی هایپر ٹرافیز دی چې کله دغه سیل چې کوم دی د دې دا سایز چې کوم دی چې هغه لارج شي ټیک تا چې کله د سیل سایز چې کوم دی هغه سي بالکل لارج شي هایپر ٹرافیز دغه ته ویل شي. اوس کوم خبر وکړو د هولو کارفیک پلازموډیم خبر وکړو ډیولپ انسایډ د هاس سیل د سومیټک فیس چې کوم دی هولو کارفیک مونږ خبره کړل وه د هولوکارفیک خبره کړل وه بل چې کوم دی مونږ خبره کړل یوف کارفیک هولوکارفیک مطلب دا دی چې کوم د سومیټک فیس چې کوم دی هغه هول باډي کنورټ شي د ریپروډکټیو یونټ ته دې ته ویلی شي هولوکارفیک. اوس کوم خبره وکړو چې کله اوس د تھرډ فارم کې دا وایي چې سپورنج اګریګیټ ټو فارم لوز ماس بای پلیجیلیټ زوس فور دغه شانتي او دا چې کوم دی بای پلیجیلیټ زوس فور چې کوم دی هغه سکی هغه ډیولپ کوي د دې لایف سایکل به اوس مونږ ډیټیل سره وایو. دغه شانتي بل پوینټ کې دا وایي زوس فور څه شیز دی زوس فور چې کوم دی دا بای پلیجیلیټڈ دی مطلب دا دی چې دی مومنټس کولی شي دی سر پلیجیلی چې کوم دی موجودی دی سر انټیریئر یا چې کوم دی ویفلش چې کوم دی دغه پلیجیلی چې کوم دی موجودی دی چې کوم دی سکی دغه هاست چې کوم دی ځان رسولی شي ټیک تا. دغه شانتي کوم خبره وکړو نو دا یو بیماری چې کوم دی هغه کلاس کاسکی دا پلازموډیفورا بریسیکا ټیک تا دا یو فیراسایټس دی دی چې کوم دی په روټس کې دغه بیماری کاس کوي او تاسو ته پته ده چې بریسیکا د دې کم فیملی سره تعلق ساتي که تاسو ویلي او که نه ویلي اوس موږ تاسو ته وایو چې دی چې کوم دی په دې کې مختلف قسم مولی چې کوم دی گاجر شو دا بکی راځي او د دې دا که خیال وکړئ د دې کم روټس چې کوم دی هغه چې کوم دی لارج شي ډیر سایز چې کوم دی بالکل ډیر زیات لارج شي دغه یو بیماری ده چې هغه ته موږ ویلی شو پلازموډیفورا بریسیکا ټیک تا. دغه شانتې موږ ویلي چې فنجای چې کوم دی پیراسایټ هم کېدای شي ځکه دا پیراسایټ چې کوم دی هم کېدای شي ولې ځکه فنجای موږ دا خبره کړو چې فنجای چې کوم دی ها هیټروټرافیکس دي دوی چې کوم دی خپل خوراک په خپله نشي تیارول دوی چې کوم دی دوی یا د ډیډ ارګنیزم خپل خوراک تیاروي یا به پریډیټرز وي یا به میوچوالیسټ وي یا چې کوم دی پیراسایټ وي او دا چې کوم دی انډو پیراسایټ دی. اوس موږ چې کوم خبره کړو د پلازمو ډیفورا بریسیکی دغه شانتي دی کې کوم روټس چې کوم دی هغه کلب آف روټ چې مونږ کلب روټس ته ویلې شي مونږ له خبره کړو چې مونږ ویلی وو چې د دې کې تاسو کا خیال هایپر ټرافي چې کوم دی هایپر ټرافي مطلب دا دی کم د دې سیلز چې کوم دی هغه څه چې هغه لار چې دغه کلب روټ چې کوم دی د دې څه شي د دې انکری شي لار چې صحیح ده. دغه شان د دې خبر په دې کې لایف سایکل چې کوم دی یو سومیټک فیز دی ریسټینګ فیز دی ټیک تا. دغه شانتي پرایمری زوس فور چې کوم دی یا روټ هیر انفیکشن چې کوم دی موږ ته وایو یا پرایمری پلازموډیم یا زوس فور چې کوم دی یا سیکنډری پلازموډیم دا اوس په دې ډایګرام کې وستاسو کانسپټ چې کوم دی کلیئر شي. وستاسو ته هایپرټرافي ښکاری کنو هایپرټرافي موږ دا ویلو چې کم لارج آی چې صحیح ده چې کم سایز چې کوم دی د نور په نسبت په اندازه لارج شوی ټیک ته تاسو په نظر راځي صحیح ده. دغه شانتي دا چې کوم دی دا څه دی دا ټرانسفر شي سپورنجیا ته رسټینګ سپورنجیا چې کوم دی دا هایپر ټروپیک هاست سیل دی صحیح ده. هایپر ټروپی موږ ویلی شي د دې سیل کم نارمل سایز چې کوم دی هغه ډیر زیات لارج شي ټیک ته. بیا دغه شانتي تاسو ته په نظر راځي دا ډیر شي چې کوم دی سیلز دي د دې سیل نه چې کوم دی بیا ستاو شي بیا چې کوم دی کم پروتوپلازم یا سایټوپلازم چې کوم دی ایډ گیر چې کوم دی هغه تاو شي دا بیا ستل ریسټینګ سپور ته راشي صحیح ده. ریسټینګ سپور چې کوم دی هغه تل دا بیا ټرانسفر شي چرته فرایمری زوس فور ته او چې کله ریسټینګ سپور نه چې کوم دی چرته راشي پرایمری زوس فور ته ټیک تا. چې کله پرایمری زوس ورته راشي نو په دې کې کم موږ تاسو ته ویلي وو چې دوی بیا سو کې کم داسې بای پلیجیلیټیزم بای پلیجیلیټیډ مطلب دا دی
چې دوی چې کوم دي سکی مومنټس چې کوم دي هغه کولای شي یا زوس فور او د دینه چې کوم سایتوپلازم یا کورین چې کوم دي اسو یو جدا شو داسې پرایمری زوس فورې جوړ کو وس پرایمری زوس پور نه پس چې کوم دي د پینیټریټ روټ ترو د روټ هیر دوی چې کوم دي سکی پینیټریټ شي او روټ ته چې کوم دي یا د روټ هیر ته چې کوم داخل شي خپل پلاجیلیا چې کوم دي هغه سکی لاس کی صحیح ده پل فلاجیلیا چې کوم دي هغه سکی هغه لا سکی لاس کی او میکزا امیبا چې کوم دي هغه ته ترانسفر شي یا امیبا ته چې کله دا میکزا امیبا ته سی ترانسفر شي دا بیا چرته پرایمری پلازموډیم ته چې کوم دي هغه سشي ترانسفر شي او پرایمری پلازموډیم مون خبر کړ پلازموډیم څه ته ویل شو پلازموډیم چې کوم دي هغه ملټی نیوکلیټیډ ماس اف پروتوپلازمز دي کنه دا بیا کنورٹ شي په دې کې بیا فردر ډیویژنز وشي داسې زوس پورنجیا جوړ کی سه جوړ کی زوس پورنج دغه زوس پورنج کوم دي واپس چې کوم دي سیکنډری زوس فور جوړ کی بیا دغه سیکنډری زوس فور چې کوم دي بیا ست کنورٹ شي بیا چې کوم دي امیبا تا کنورٹ شي صحیح دا بیا ست کنورٹ شي امیبا تا دغه امیبا چې کوم دي بیا پرایمری پلازموډیم ته بیا کنورٹ شي بیا چې کوم دي کله کنورٹ شي ست کنو پرایمری پلازموډیم ست دغه پرایمری پلازموډیم چې کوم دي دی بیا ترانسفر شي ست ایفیډرمل سیل ایفیډرمل سیل چې کوم دي بیا کارټیکس سیل چې کوم دي اغه ته چې کوم دي سه شي ایت کن ترانسفر شي بیا چې کوم دي یو نیو پلازموډیم یو سیکنډری پلازموډیم چې کوم دي سه کی اغه جوړ کی دغه سیکنډری پلازموډیم چې کوم دي ټیک تا دوسه شي د فیو شي ټیک تا د چې کوم دي اغه فیو شي ټیک تا نو دا چې کوم دي موږ د دې د لایف سایکل خبره وکړه چې آیا څنګه دا انفیکټ کیږي صحیح ده د دې دا بالکل ډیر زیات وګد لیکچر ده هم تاسو سرسری وي ډیر کسان چې کوم دي زمونږ دا فرمایش کوي تاسو لیکچر چې کوم دي اغه ډیر زیات وګدي نو چاته څه قسمه مسلې نه مونږ نه چې کوم دي کمنټ کې کوېشنز کولې شي څوک نه پیودلی نو مونږ نه کمنټ کې کوېشن کولې شي ټیک تا دغه شان نه ټاپ چې کوم دي اغه زمونږ سو میکزو مایکوټا وا پای کې کلاسز اګریسیو مایسیټو هایډرو میکزو مایسیټو میکزو مایسیټو پلازمو ډیفورا مایسیټو دغه شان مونږ خبرو وکړه د پلازمو ډیفورا مایسیټ خبرو وکړو دا غي د لایف سایکل خبرو وکړه چې آی کم بیماری چې کوم دا مونږ خبر وکړه د پلازمو ډیفورا بریسیکی چې کلب روټس ته ویلې شي مونږ وی چې کلب روټس مطلب هایپرټروفي هایپرټروفي مطلب دا دی چې کوم سیلز چې کوم دی هغه بو ډیر زیات تک شي تک هغه بیا کنورٹ شي ریسټنګ سپور ته بیا پرایمری زو سپور بیا پلاجیلا چې کوم دی هغه نه لا شي نو نه لیکچر چې کوم دی هغه زمونږ پدیو نو تھینک یو فار واچنگ جزاک اللہ والسلام.